السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے ٹول بک ٹک ٹاک اور جوان پر مزو کے بھائی پیو نیوز لائک تو سٹ ویلکم کو نوراجہ چینل لائک شروع اچھا بھائی نو گڈ مارننگ پر نیوز لائک تو سٹ پہرا لے ویو او دا شکار دینن کنا چ تو سما بھرن ویو مزون سٹوڈیو ڈیر جاتا گندا دا انشاءاللہ دا بس پاگو چکلا زلن وہی سو مرگر را سری آواز گراندے نن راغلی تیار او تیار هم نیغ نیغ کیږو استودیو سبا کو پیل خیال هم کورنۍ ویډیو اپلوډ کړه ایډټ کړه اوس اپلوډ کیږي او اوس موږ داسې چل کو کنه هغه اپلوډ کېدو پورې چې دا ټول استودیو چې دا به سبا کو ان شاء الله زونږ استودیو تاسو چی کوي دا ګن چی کوي داس ګن پکې پروت دی کنه چې دلته ورو انسانان له سره پاتې کېږي نه دلته څه پاتې کېږي خرو د ټول لومبیا به اوس موږ دا سټوډیو صفا کړو د هغې نه پس په نور ګپ شپ لګو د نه هم هر څه ګډوډ پردی دا چې که پیالې کوم ځای پرتې دي دا وګورئ پوري پیالو ته وګورئ دې ته وګورئ دا یې هر شی ګډوډ پروت دی اے ټو زیډ برسنو ته وګورئ څادرو ته بوتلو ته ایون دا تیار هم بد ځای دی زه ټیک یم خبرې په نه ځای مو صفا کو زهر ته خیم دا وینه کله چې یو ځای صفا شي کنه څومره ډیر زیات خوان کوي په صفای کې هم ثواب دی صفای نه میمان دی او مزک انسان په ګړه خوشاله او بل داس خبره کنه زه صفایو شو ځان خپل صفای ګو کتا سلون کولا چا په غیته زما او سیټینګ کوم نو راځي چې زکو ګڼ اورته نو به سیټینګ مو ګڼ اورته بیا واپس راځم سلام هراله خدای پاک ته وګه نه انجره نمبر مې کله نه هرګا نمبر دې بس ان شاء الله چې بس دې بس با سټه بس بیا کینه دا ټول قسمونه چې دي کنه دا ټول سټایل نه شراب ګي شراوا نو دا شی جوړ کا دا پر دې ګرا هو دا غره دا کته نه سار دا رانه جوړان 100 روپے والی چې دې کوم نه دا 15 سور لکه دا 15 سور زو مال نه کړه لا باندې نوس میں جان ہم تیار پورے چپ کار ختم شو گئے لڑم کوڑ تو ملا بل کپڑے بن کے اس عالم اسٹوڈیو تھا اس دس کار دے گنا جی مانزا ٹیم نے نماز پہن نماز پہن منسکو اگے نہ پس پن اور گپ شپ لگو هاوی نه ماسپهین مون میو کو وسره لما پرونه ویډیو چې دا هغه اپلوډینګ روان دی تقریبا 100% پوره شو تقریبا پله سیول بجې من دا ویډیو ما ایډیټ کړی دا په 2 بجې باندې اپلوډ شو وسه پوره اپلوډینګ روان زون یو ویډیو دومره ډیر ځای ټیم علی هغه باوجود تاسو موږ نه سپورټ کوئ لایک کمنټس وغیرہ نه کوئ تاسو ته ریکوست کو چې خا مخا موږ سپورټ کوئ زون ډډې لګي زړه مو کیږي بلاګ تا چې کله تاسو موږ نه سپورټ کوئ بیا سړی انسان ډډې نه لګي خوای نه ماس پخین مون نو کو ویډیو می اپلوډ کړه وز داسې کار کوم غنه چې زم بازار ته بازار کې مسو کارو نه هغه کوم ناراضه جزو بازار بای بای هوای دا گاډه می راویش ته زم بازار ته بازار کې یو کار دار کنه ځان لالم پیسواش ټوړم بیکار خدا کو خبر بازار ته تلو ما دی له تلو مګنه چې یو بیس واش په کار دو درې نور سامانونه په کار وس واپس شو ما وس زم شې زو جی ورلتا چرته زم زم سره وسه چکر د در کوم او دا مشاهد دی مشاهد ویلکم ویلکم ټو پاکستان پی ٹی آی او دا اوس مونږ راغلو د ایرپان خاله ایرپان چې دغه نه پیر اورو د سموسه راولې دی موږ له چا په خې هدون مينې زېل له د خپل چا په خام ته او ټولو چې در باندې سکام هم نه زم چې چا او تل چې ستا او کاتم نه دغه ګران ده د دې چې ټول له چې نه خدای پاکر انسان ساتي اه بس دور به ته زو د ایرپان مونږ له اوس چا په هګړه او رنگ یې صرف له چا په شان نه نور چا ده دا په کیسه دی ایرپان تفصیل سره خلکو ته وایا خپل څه پیښ پیښ کرورې غواګېګه ما ڈوڑا عباس تو خواہ لیں گے سوئی کی سوار ہے
یوټوبر مرګری سره دا شی خطرناک دی ورته خوراک نشي کولای پزول خبر هم نشي کولای پزول خبر هم نشي کولای شه دا قشې دا نیغ نسره سړی دا ته ما دا خبر وکړ کنه چې کله زستا دکان تر شم ته زما چا به ولې ځان دی کې دا ګاډی دا خلک هم غریبانه خلک هم سره ډرایوینګ کوه مړه دې دوه ډیر ځات خوشحالي ګری ګاډی ډرایوینګ دا کنه کله چې زما د دکان تر شم دی چا به دا غلې لګي دا خاطر او ډایرکټ چا به راوالي به ډرایوینګ ته نسی او نن بل ناشنا کاردار کنه چې بادشاہ دا خطلې دې پټا سم مخ کې سیټ نه ورګي چې مخ کې سیټ نه ورګي خو نن پتا لګی نه الله دې زما قدر وکړي الله دې تک قدر وکړي الله دې قدر وکړي چې ما ته مخ ته سیټ پرې دا سکار دی کنه بای چې دې دکان ول سره تم بل مخ کې زما دې را دوزه به تم بل اخلم تم بل زه دې را لم زما رور دې را کو دن نه غیر پاره لم زما رور چې دار دا تم بل وینه راواله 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 اوس چې زکم دکان ترالم په دې کې ډېر شي سامان دی ول زه تاسو سامان هم ډېر خبر کوم دا تاسو ګره په الرګي سامان دی قسمه قسم هر شی ته جوړ کړی دی جاز جوړ کړی دی ګډه دی دا ټرک دی ټریکټر دی او دا وینه ډاکسن دی لکه دا ډاکسن د ګوکان ډاکسن دی روان چی دا سوزکی دی دا ټول سامان چې دی کنه دا الرګي نه جوړ لې بیا ول رنگ ور کړی دی دا وړو کې سوزکی دی ټریک ضروري او ٹرک ماشاءاللہ ډیر زیات مزناک ٹرک ته ملکن په هر کې چې کله ٹرک را روان کنا ډیر زیات کولای دی ماشاءاللہ د وړو کې ٹرک ته لگا رور خای تاسو ټول سامان چې پروت دی لرګي ولې تاسو جوړ کړه دا ورکل نه شروع کړه دی چې مطلب څه سوچ مانه بس دا شو دی نه زما خبرم شو دی ها خو خلک راځي اړ دې ځو ها تاسو پر مطلب څه د لاډر در کې دار جوړ کې به جوړا هر څه ها ها ماشاءالله ډیر زیات خو نر دی به لرنګ ورس په خپل ورګه هر څو په خپل باندې دغه دم اوس ما روان کړی کینو ها جوړ مې چاره دا وینا کړی یو دا هغه غاړه چې مطلب دا اوچتی کې باندې کې دا دا نو دی بیا سه حساب مان تاسو کو مطلب دا ټرک وستا جوړ کړی سر ریډي بیا شو کو قیمت نه خو لګا قیمت نشته بس لګا بس سو ګوي ها صحیح صحیح ایک تماشا اللہ ډیر زبردست اللہ دې وکي مخ کې بوز ان شاء الله دا ویډیو وزا اپلوډ کوم یا به تخ ډیر اډرونه راځي ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم دا زمو مرګره دی جمیل د دې ځای دی زمو مارکیټ کې دی او دا بلا سبحان دا سیزن راغی دا ګاډي نه مې تاسو ته نورو مخو لوډې سه سامان نه جوړای 2023 ټو کې دا د منګورې په روډ په لې غاڼې کې ظفر مارکیټ کله تاسو بونیر ته راځای کنه یا د سپدې لار سواد ته نه روډ په غاړه د دکان نه بار سامان لګیدل نه مرګری یار سبا جوړ کې غلګه دا سر به جوړ نه کړي لرګی نه دا بوتل له بوتل کې دن نه کټ بن کړ ناشنا غوندې کار دی یار راړ موږ پرې سرش کو صبر وکا بای دا څه کار دی کنه چې دلته له سر ډیر ځت خوله سامان او سامان دی له مودل ته گاډي سرویس ته درول تاسو بیا خام څه سمې دا اوس دا مرګریو پیدل چکر لګو نو څنګه رواني پیدل له پور ځای ته خامار جې نه سرویس شو سپای روانه نه कुछ पैसे बचा के घूमने निकल जाया करो वरना बुढ़ापे में घुटनों के दर्द के साथ घूमोगे क्या दोस्त बहाने बना रहे बनाने दो अकेले निकल जाया करो बस यही कुछ साल हैं जिंदगी जीने के माशाल्लाह गाड़े सर्विस सुम रखो लेखकार यार दोस्त मुमराडु जफर दिखवाता और जफर से संगराडु बने रोड है रास्ता دا ولې یار زرم روز خطا ده بس کې تاسو ډیره دادی کوي نو ما خوای زو دا بس بس دا خو واستی دی تا و تا پاتې روري چې به وینا خیرات لره شي هغه داسي خبرو رو ټایم خوړله اوس په چهرا لا او چه بس په گاډي کې ځکه چې بار ډیر زیات یخته په گاډي کې بنور چیسو
خوید اوس مونږ را لو واپس او نن د پېښور او د ملتان میچ میچ یو نیشه ده پېښور 204 پوینټ ټارګټ ورکړی اوس ملتان بیټینګ دی بیټینګ د ملتان بیټینګ ته ناست یو او بل داسې کار دی برو کنه چې فیسبوک بند شوی او بلاوه برکت نوم زر وړی زیات غم شو چې پاکستان حکومت بند کړی شکر الحمدلله کولاو شو مای روز ته یوټیوب نمبر دی زما سره ور خپل ولاګینګ غم دی دا به زه کم ځای بیا اپلوډ کوم